2 غوټې. پاس پر اوږو یې یوه ډېره درنه غوټه بار وه. په خپل بادار پسې تر شا هغه مرۍ روان و. ورو ورو یې سیک د بدن وخوت او تمام وجود یې و په خلو کې سر تر نوکه پورې لوند د غریب. د ستومانۍ په سبب بار سو نور هم دروند د غریب. پایه بادار ته ویل ستا که اجازه وي زه به یوه شېبه دا غوټه کښېږدم پر مځکه باندې چې څه سا سمه کړم نو بیرته به یې پورته کړمه. بادار ویل ورته چې ستا وږې رښتیا درنې دي. دا چې درنې دي زه پوهېږم په دا درنې دي چې پر هغه باندې یوازې یوه غوټه نه ده، د غوټې څنګ ته ستا درنه ککرۍ هم پرته ده. ته کړه دا غوټه زه به کړم دا ککرۍ ترې لرې چې دا ترې ولوېږي پر مخ باندې د مځکې دواړې. زما باور دی چې وږې به دې سي سپکې دواړې.